السلام علیکم سټوډنټس نننې چې زمونږ کم لیکچر دی نو هغه دی فاینل اکویشن مطلب تړ اکویشن اف موشن خو په تړ اکویشن اف موشن کې به زه اوس یو دوه شارټ کټس استعمالوم ځکه چې هغه ما په فرست اکویشن اف موشن کې او په سیکنډ اکویشن اف موشن دواړو کې ډیرایو کړل نو دلته چې اوس کوم بیا پیسې ټایم لګي نو زه به ډایرکټ په ګراف کې ویلیوز لیکم چې دا ځای به د وی آی برابرې دا به د وی اف برابرې دا د اکسلریشن دی او دا ټایم دی نو که تاسو په هغه خبره نه پوهیږئ فار ایگزامپل چېرته چې دا ولې داسې دی نو په کار ده چې تاسو تیر دوه اکویشن اف موشن خامخا وګورئ که تاسو اوس ډایرکټ دې چینل ته راغلي یو equation of motion ګورئ او که تاسو وایئ چې دی خو دا شارټ کټ وه نو هغه به ما په اولنو دوو equation of motion کې او terminologies of equation of motion کې خبرې ما ټولې کړل دي نو چې په هر لیکچر کې بار بار یو خبره ریپیټ کوو بیا مزه نه کوي ټیک شو نو تاسو به داسې کار وکړئ چې د دې equation د کتو نه مخکې به تاسو فرست او سیکنډ equation of motion خامخا وګورئ اول زه ډیفاین کوم چې تل equation of motion دی څه شی زه وایم this equation of motion relates displacement وته وایو که distance وته وایو ولې وته وایم نو ګوره تاسو دا خبرې ما کړلې چې په equations of motion کې به مونږه ویکټر څنګه ټریټ کوو ایز ا سکیلر ځکه چې دوه خبرې دي یو خو یونیفارم ویلاسټي یا یونیفارم اکسلریشن دی او بل ون ډایمنشن والا موشن مونږ په دې کې وایو صرف ون ډایمنشن والا او چې کله باډي په یو ډایمنشن کې روانه نو که ډسټنس که ډسپلیسمنټ دواړه به زموږ سره صحیح سیم وي نو زه وایم this equation of motion relate displacement or distance in terms of both څه شی initial velocity vi final velocity vf and acceleration مطلب دا ځل به زه ډسپلیسمنټ معلوموم ریلیټ کوم به د څه په ټرمز کې د انیشیل ویلاسټي د فاینل ویلاسټي او د اکسلریشن په ټرم کې without including time په تړ اکویشن اف موشن کې ټایم نشته او دا زم سره اکویشن دغه دی ام سی کیوز هم دی کم اکویشن اف موشن کې ټایم نشته نو ام سی کیوز وګورئ دا ام سی کیوز هم دی د انډیکیټ والا دپاره دا ام سی کیوز کېدی شي ام سی کیو which equation of motion do not includes time په کم equation of motion کې time include نه دی option A first equation of motion option B second equation option C third equation option D fourth equation لکه fourth equation پکې شته fourth equation of motion شته نشته پکې نو داسې نه چې تاسو چېرته fourth equation of motion ته ټیک مارک وکړئ چې دا دی The correct answer is third equation of motion په اولنی دوانو equation کې وګورئ vf is equal to vi plus at time شته second equation ته وګورئ s is equal to vit plus half at square او third equation of motion زم سره سره 2as is equal to vf square minus vi square موږ به اوس ډیرایو کوو چې راځي څنګه خو په دې اکویشن اف موشن کې زما سره ټایم انکلوډ نه دی نو دا زم سره یو ام سی کیو کېدی شي چې دا زم سره کم اکویشن اف موشن کې ټایم نشته نو په تړ اکویشن اف موشن کې زم سره ټایم نشته دی خو وګورئ اول جوړوم ګراف ټیک شو ګراف جوړوم ګراف په دې ځای کې جوړوم چې دلته کیلکولیشن وکړو زه پرې دلته یې جوړوم دی خو وګورئ دا زما سره دی یو ګراف कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम में जोड़ को दा दे एक्स एक्सिस और 100 पे शो कोम टाइम पस की पर सेकंडों की दा दे वाई एक्सिस
100 په شو کوم ویلاسټي پس کې په میټر پر سیکنډ کې ټیک شو همیشه د پاره به اکویشن اف موشن د پاره کم ګراف اخلو ویلاسټي ټایم ګراف اخلو انیشل ویلاسټي د باډي شته زیرو نه ده انیشل ویلاسټي شته ګراف دسې جوړوم نو دی خو ته ګورئ دا زګې د ټایم ټي دا هم د ټایم ټي دی ته زویم اکسلریشن دا زم سره د ای ټي او دا د او دا د ای دا د بی دا د سی او دا څه شی دی ډي دی د او نه د ای پورې دا ځای دی وی آی دی ته موږ هم وی آی وایو دا ځای ټي دی دا ټي دی دا ټي دی ولې دی نه ګورئ ورته د ویلاسټي ټایم ګراف سلوپ به ماته څه شی ښایي اکسلریشن ځکه مې دې ته اکسلریشن ویلی دی او دا موږ هلته ډیرایو کړی دا ځای د ای ټي ولې برابر دی نو دا مې ته هم په فرسټ او په سیکنډ اکویشن اف موشن کې ډیرایو کړی چې دا ځای د ای ټي ولې برابر دی شارټکټ یې په دې کې بیا کوم ښه که څوک ډایرکټ دا اکویشن اف موشن تړ اکویشن اف موشن دی خو دلته ګوري نو هغه ته پته نه لګي نو ځکه بیا به وایي چې ډایرکټ یې پرېښی دی سلوپ زم سره برابر سلوپ از ایکول ټو چینج ان وائی ډیوایډډ بای چینج ان ایکس نو دی خو ګورئ ګراف خو زم سره مین ګراف خو دا دی نو ګورئ چینج ان وائی دا دی شو وائی ټو او دا دی څه شو وائی ون شو وائی ټو د وائی ون په منځ کې چې کوم ډفرنس دی دا زما سره برابر دی د بی سی ای یا دا ځای یا دا ځای نو چینج ان وائی دی څه برابر دی د بی سی او چینج ان ایکس د دې نه چې دوه پرپینډیکولر زه ډرا کوم دا دی ایکس ټو او دا دی ایکس ون او ایکس ټو ماینس ایکس ون دا زیږې دا یا دا ځای زما سره د څه برابر دی د ای سی برابر دی د څه برابر دی د ای سی و سلوپ زم سره برابر دی د اکسلریشن دا خبره ما بار کړله د ویلاسټي ټایم ګراف سلوپ ما سره څه شو کوي اکسلریشن شو کوي نو اکسلریشن از ایکول ټو د بی سی ویلیو ما ته نه معلومه په خپل ځای مې پټ کو او د ای نه د سی پورې دا ځای دی د ټي برابر ټي دلته په تقسیم کې دی چې هلته لاړ شي په څه کې به شي په ملټیپلیکیشن کې نو ای ټي از ایکول ټو بی سی نو ځکه مې دا بی سی په ځای ای ټي لګولی دی شارټکټ خو که تاسو دې اکویشن کې وګورئ نو دا به موږ ډسپلیسمنټ معلومه اصل کې څه به معلومو ډسپلیسمنټ د څه په ټرم کې د انیشیل فاینل ویلاسټي ټایم به پکې انکلوډ نه وي نو زه چې دا ډسپلیسمنټ معلوموم نو ډسپلیسمنټ ما ته څوک ښایي ایریا انډر د ګراف یې ما سره ښایي نو د ګراف لاندې چې کومه ایریا ده دې ته وګورئ د ګراف لاندې دا ایریا دی دا ټوټل او دا ټوټل اوس ګوره مخکې که تاسو کتلي نو په سیکنډ اکویشن اف موشن کې موږ دا ځای بیل معلوم کو دا بیل هم معلوم کو خو هلته ټایم انکلوډ و دلته موږ ویل دي چې فرسټ تړ اکویشن اف موشن کې ټایم انکلوډ نه دی ځکه مې د ټایم والا زیږې لرې کو ټایم پکې انکلوډ نه دی چې ټایم انکلوډ نه دی دا ټوټل ایریا به زه معلومه کړم او دا ټوټل چې زم سره کم شیپ ښکاري دا ټریپیزایډ دی څه شی دی ټریپیزیم یا ټریپیزایډ ورته موږ وایو نو زه به څه کوم زه به وایم چې فار ډسپلیسمنټ وی ویل فایند ایریا انډر دی ګراف او زه وایم چې ایریا انډر د ګراف زم سره څه دی زه دلته لیکم ډسټنس از ایکول ټو ایریا انډر دی ګراف او د ګراف لاندې چې کومه ایریا ده دا څه شی برابر دی ټریپیزایډ دی نو زه لیکم ډسټنس از ایکول ټو ایریا اف trapezoid area of trapezoid دا equation number 1 شو اوس area of trapezoid فارمولې ته ګورئ area of trapezoid is equal to د دې ځینې د دې ځې پورې چې دا کم لینث دی دې ته زه وایم L1 د دې ځینې چې د دې ځې پورې دا ټوټل کم دی دې ته زه وایم L2 صحیح شو نو دا زم سره L1 دی دا L2 دی دا ځای چې زم سره کم دی دا څه دی ویټ دی څه شی دی ویټ دی او دا داسې برابر یې هاف L1 پلس L2 ضرب ویټ هاف L1 plus L2 دوانه بدل لینث دي دا کم لینث دی دا سیوا لینث دی نو L1 plus L2 ضرب ویټ لینث ضرب ویټ دی خو لینث هم سره دلته دوه دي L1 دی یو L2 دی او یو ویټ دی نو په دې کې بس دا ویل زو سپوټ کما نه دی خو ګورئ دا به هم چې تاسو ته پته دی دې نه د فرست اکویشن اف موشن کې موږ دا ویل دي د دې نه دې پورې دا ټوټل چې کومه فاصله ده دا سره برابرۍ د وی اف برابرۍ د سره برابرۍ د وی اف ټیک شو اوس زه لیکم distance is equal to half L1 زما سره چې د دې پورې وی آی دی
پلس L2 زم سره شری د دې نه مالا تر د دې پورې ټوټل لینث دا زما سره برابر دی د وی اف صحیح شو ضرب ویټ د څه برابر دی ویټ د ټایم برابر دی د څه برابر دی د ټایم برابر دی خو هلته خو ما ویل دي چې ګورې په تھرډ اکویشن اف موشن کې ټایم نشته نو چې زه ټایم کله درې کوم نو زه به اوس څه وکړم د فرسټ اکویشن اف موشن نه به زه ټایم معلوم کړم فرسټ اکویشن اف موشن زما سره داسې دی وی اف ښه په دې ځای کې لیکو فرسټ اکویشن اف موشن first equation of motion is equal to Vf is equal to Vi plus At Vi plus At دلته چې ټایم معلومو نو البته Vi اخوا واړو دی خو ګوره چې ټایم ټیکله اخوا اړو نو Vf minus Vi او دلته په ډی سره داسې بشي Vf is equal to ټوټل لیکم چې تاسو بیا کنفیوز نشئ دا ښکاري دا ځای که نه ښکاري بس کاری ښه نو دی خو اوس وګورئ زه چې کله ټایم معلوموم نو وی اف ماینس وی آی ډیوایډډ بای ا از ایکوال ټو ټي دا زما سره د ټایم ویلیو رااله او دا ټایم ویلیو به زه په دې ځای کې څه کوم پوټ کوم په دې اکویشن نمبر 2 کې نو ګورئ ورته ډسټنس په ځای به څه ولیکم اس از ایکوال ټو هاف وی آی پلس وی اف او ضرب د ټایم په ځای به ولیکم Vf minus Vi divided by A صحیح شو دا A چې کوم دی دلته په ډیویژن کې دی او ملټیپلیکیشن دی دی A2 خواته هم لیکلی شم بالکل شم S is equal to 1 by 2A دا شو دا 2A اړوم اخوا دلته په ډیویژن کې دی هلته به څه کې شي په ملټیپلیکیشن کې به شي دا دواړه پلس دي په پلس کې که موږ مخکې وروسته ولیکو څه فرق نه کوي زه داسې لیکمې Vf plus Vi ضرب Vf minus Vi او مونږ ته یو اکویشن معلوم دی په میتھمیټکس کې چې A plus B into A minus B is equal to A square minus B square A plus B into A minus B د 7th کلاس دی ها A plus B into A minus B A جمع B او A منفي B چې کله په ملټیپلیکیشن کې راشي نو A square minus B square فارموله د دې نه جوړیږي دې ته وګورئ A plus B into A minus B دا اکویشن دلته لیکم ها A plus B into A minus B دا برابر د A square minus B square نو دې خو وګورئ فائنل اکویشن زما سره راغی 2AS is equal to Vf square minus Vi square A plus B into A minus B په ځای مې ولیکو A square minus B square ٹھیک شو دا زموږ سره کوم اکویشن اف موشن شو third equation of motion او په third equation of motion کې زما سره ټایم انکلوډ نه دی نو ځکه مې ته ویلي چې کوم equation of motion کې ټایم نه دی شامل په third equation of motion کې ټایم شامل نه دی آی هوپ چې په دې کې به څه کنفیوژن نه وي که بیا هم څه کوېسچنز تاسو یي نو په کمنټ سیکشن کې تپوس کولی شئ تھینک یو ویری مچ